السلام علیکم مرګرو څنګه یې امید دی چې خبا یې الله پاک عمرو جوړ او ښه ساته داونی سره ده مرګرو راغلی یو نن چې چکر عمرو ولګو اوټینګ دی ځای ما په خپل اوزیر دار سره صدیق الله صادق صاحب او دار سره غفار خان عارف صاحب سره موجود دی نو نن چکر راولګو را روان یو نو تاسو ته یو وړوکی شارټ شاندې میسج دا در کومه چې داسې ریسټرکټډ ایریا چې په هغه ځای کې ممنوع علاقه یي په هغه ځای کې تاسو لا ویډیوګانې بالکل کول نه دي پکار د هغې نه علاوه تاسو چې په کوم ځای کې ګاډي پارک کوئ یا موټر سایکل ستاسو رقم ګاډي هغه پارک کوئ نو داسې ځای کې پارک کول پکار یي چې هغه د روډ نه غاړی لکه اوس دا چې دی موټر سایکل یې په لار کې مونږ ودرولي دي داسې موټر سایکل په لاره کې ودرول نه دي پکار د هغې وجه ده د هغې وجه دا ده چې دا صرف پل دی دا مونږ چې په کوم ځای کې ولاړ یو تاسو زما شاته کتی شئ دا پل دی مونږ په رایور سواد د پاسه ولاړ یو دا پل دی نو په دې پل باندې دلته دا موټر سایکل یې مونږ ودرولي دا څومره غلط کار دی نو داسې کول نه دي کول پکار بالکل اسه دې سره اتلی شي که نه یا خو خدا نه خواسته ګاډي اکسیډنټ وکړي څوک پکې خوږ شي نو داسې نه دي کول پکار ځکه چې ژېړې پټي نه اخوا ودرول پکار دي او د ژېړې پټي نه خوځې شته نه نو دې مطلب دا دی چې صرف په دې کې فوټپاتھ دی په دې فوټپاتھ باندې تله پکار دي په دې باندې وه خلک پیاده ځي او چې تو په دې باندې بایک ودرې په دې باندې موټر ودرې نو سبې خلکو ته به تکلیف روډ د پاسه ویډیوګانې مه کوئ لکه دا یو کمې دا اوس ګورو دا ګاډي دې پټي ډېر روان دي نو خدا نه خواسته سه حادثه پېښ پېښ راتلی شي کار دي نه مطلب دا دی قاري صاحب هم زموږ سره موجود دی هغه موجود دي سي کول نه دي پکار دا هغې وجه دا ده چې دا روډ سنګل روډ دی دا هر طرفه پې ګاډي ځي دواړو طرفه اخوا هم ځي دوی خوا هم راځي نو چې دا راځي په دې کې مونږ ولاړ یو مونږ ویډیوګانې کوو لار هم بنده کړي نو دې خلکو ته به تکلیف وي د دې ته څه حادثه راتلی شي نو داسې دا موټر سایکل یې دا په لاره کې ودرول دا نه دي پکار